و سلامونه مو هر کله کوم تاسو ته شمشاد رادیو تلویزیون څخه تاو ده با سونه و وړاندې کوم د افغانستان چین او پاکستان له دري ارخیزي ناس تی ورسته د چین د بهرنیو چارو وزارت وای چې باید اسلامي امارات خپل خارجی سیاست کې تغیرات راولي او دغه سیاست باید منځلاروي بل خو ته د امریکایي د بهرنیو چارو وزارت وزیر وای چې د اسلامی امارت په مقابل کې د نړی ټول اسلامی وادونه واحد نظر لري د دوی د ورستی اقدامات په تړه خو اسلامی امارت وایي چې موږ به طرفانې اقتصاد محور سیاسيت لرو د هیڅ په طرف نه یو حتی د امریکای په شمول موږ له ټولو سره غواړو چې روابط ولرو د نن شپې باسمو پرامدغه موضوع باندې د په پروګرام کې را سره درې تنه قدرمن میلمانه دي خار یو دی په انتون استاد خغلی جاوید مومند دی حق او عدالت ګوند مشر خغلی ډاکټر معين سمکنه بل میلمرا سره دی په انتون استاد خغلی سمسور صاحب د تاسې خږلاص ویم خیر خلاص پروګرام ته مومند صاحب د چین پاک سره افغانستان درې ال خزنه <سؤال> سره څنګه پایتورسیله بسم الله الرحمن الرحیم السلامون تاس ته علي صاحب سمکنه صاحب او صفای صاحب د شمشر طول قد مولدون کوړند کوم مخکې د غوندنه چې متقی صاحب لار سي زه فکر کوم چې تحریمونه اول او دغه اجازه نه و چې زينه هوادونو تلار سي ول دي امنیت شورا په وساحتت سره چې په کې چین هم یو مهم غړی دی یعنی دایمه غړی توپ لري په دې وته وانه چې په دغه غوند کې غډون ولري دا غوند څنګه پايته ورسي ده زه فکر کوم دغه کوم غوند چې اوس په پايته ورسي ده او متقی صاحب راغی تاسو د متقی صاحب خبرې مو اوریدل زه فکر کوم یو څو متقی صاحب په خبرو کې داسې کارا کيده چې ل زینو هیوادونو نه متخصب هم ناراضه و حتی د یاداونو وکړه چې غرب یال ودیز د بایټ اسلامي امارات پر رسمیت او پیژني اسلامي امارات د دو دوی په ګټه ده یعنی ادو دا و چې چین او پاکستان دغه غونډه نم یو سروړی ول دوی ته یاداونا کړی دا چې نړی تاسوخه پر رسمیت پیژني په دغه دغه مواردو کې بایټ تاسوی یو تعامل نه کار و اخلي چې تاسوخ پر رسمیت او پیژني سرپرست وزیر بلوچستان ناراضه و, و فکر کوم لوی دیز او هیوادونو نه او دلته په سیمه کې په سیمه هیوادونو کومه توقع چتلا چین روسي نه نور هیوادونو نه په غړ ډول اسلامي امارات سره چلند نه سوته تاسو ګرچینان چین وای چې اسلامي امارات د خپل سیاستونو کې باید بدلون راولي یو تعامل نه د کار وخلی پلوی دی زم غاګو کپلوی دی هیوادونو په خاص توګه امریکای باندې چې دای لاره نه دای आवाज تحریمونه یاواز تعزيرات بلکې غوړه لاره دا چې تاسو هم یو سره تعامل څخه کار وخلی اسلامي امارات سره باید تامل ته ورسیږي ترسو افغانستان یو بدلوري خلار نسی ولې دا معمول د سیاست کې د سنکي چې ووس چریان یا روسان یا نور دراسې پیشقدمه سي اسلامي مراد پرسمه تو پیژنې دا نړيواله مسله ده او هیڅ کله <سؤال> واخغه قدرتمند یا زواکمن هیوادونه چې دی لکه اوسچین د روسیا د نور هیوادونه هغه ځانته غټی ملي غټی لري دا سني کیږي چې د افغانستان د ملي غټو لپاره دوی درامه کوي شي زګل ته ضمانات شتون نه لوي اوس که چې ته مثلا چینایان را مخکېږي تر ډیر بده اسلامي مرستره یا تعامل ته یا پرسپیکټ پیژني دا په دې معنی ده چې بیا د ملګرو ملتو نه سازمان له خوا د نور خلک هم ترخوتنی لاندې راځي او بل مهمه <متحدث> مسله <سؤال> ده دا څه البته امر کې ته هم برات ورکول کې یوههره بدبختي به تر منسکی ی د اسلامي امارات نکوم سیاستونه یا غلط سیاستونه تر څرکیه په افغانستان کې چې کوم به بحران منسکی په لدی دي ناس چې شي زه اوس دا وایم لکه مخکې چې د طالبانو اسلامي امارات نظام او تاسو ګره سو محدود او هوادونو پیژنده هر مجلس کې هر کانفرنس کې دغه هوادونو نوم بیا دی نو د دې لپاره په دغه شرایط کې دوی ډېر احتیاط سره کار اخلي زه فکر کوم د دې پایله تا یادونه وکړه وس وخت کې مونږ ګورو د اړيکه یا هم د هیوادونو رقابتونه تر ډیر بریده پورې یو اقتصادي جګړه هم روانه ده په اقتصادي جګړه کې به خاصوګه په سیمه کې د جنوبياسیا هیوادونو تکراسو مرکزي اسیا هیوادونو تراسو د دغه هیواد دغه سیمه لپاره د وسلې د لپاره د تجارت لپاره غوړه لاره افغانستان ده نو من چې توقع چی ول د درېال خزي ناس نه چې څو لته جباې تر لاسه ز زه فکر کوم زموکه توقع دا و چې حداقل چین پاکستان او نور هیوادونه په دې مونږ توانېدلې وو چې او تعامل دا تر رسیدلو حتی دغه کوم مستهریمونه چواز دي او صد د تحریمونه رفشي ولې توقو ول ډیر لاندې یا مثبت نتجای ورنکړه د دې لپاره چې مو مخکې باسوک میلې دي چې مونږ نړي حکومت توقو مونږ ندرلو ده په دا دوه کال کې هم سايح ودون او بیا چینو نور هې ودون او متاسفانه هغه مونږ نه دي تر سره کړی یعنی کورنۍ داندمو چې هغه تر ډیر بریده پوري وس حمل ستونز سره افغانان او افغانستان وس حمل ستونز سره مخامخ دی کډه تعلیم برخه د اقتصادي برخه او سم ستونز سره مخامخ یستو عملی اقدامات به څه سیوې د درې الخی ناز تی په ګور الیزه مونږ هیڅ یو هیواط نه د توقع نه لرو چې اوس غو دراسي مونږ لاغونه توقع لرو چې مونږ د پراسمیاتو پیژنې از مونږ ستونزې حل کړي چينایان ځانته هدف لري مخې لري د چينایانو مخې دالي ګوري په دې غونډه کې زموږ نظر پاکستان او چین او جمع افغانستان چین غوړی چې په افغانستان کې پنګونه وکي اقتصادي برخه کې یو مسله دا ده چې م طرح کړی دا بل مسله ډیر بی داده ده چې شرقي وزبکستان یا چورته ویا غکومي ډلې چي او بیا په خاص توګه د غور مسله چا دغه مسله کوم خبري پېښوي دی اسلامي امارات ز فکر کوم چې دا ډې مار کړی دا چې مونږ هیڅ کله واخ نه غواړو چې دغه مسله ډیر وساتو او دلته د پاکستان مسله د پاکستان تاسو ګوري چې په خپلامۍ او سیاسي بحران خواته لیدي دی. اولته ډیر ستونزې را منسې شي بیا په خاص توګه لو یا بارخه دی ټي ټي پی دا چاغه مسله دا ز فکر کوم yeah ای ایدیولوژیک لا ارخم کوګورو اسلامي امارات اوس په دوه لړو باندې نشي کوله چې غوي اوسمستاني غوي سره روغه جوړه وکړي ځکه د غوي ام اسلامي نظام غښتنه ده او د دوی ام اسلامي نظام غښتنه و ځیني مسائل چې دو دوی ترمنځ تبادله شي غونډه داسې یو نتیجه ورنکړي چې بلخره د افغانستان په ګټه تامل شي شین دا انتقادات دا دي چې چین فقط میدان ګرمې نور عملي اقدامات ترسه دوی نه دي کړی بالکل لاله زای سمو مخکې میا دا ورنکړه هر هیوازان ته ملي ګټه لري په اوس وخت کې موږ لري تاسو د پاکستان مسله څوس را منساسي تر ډیر به پوره دي چې چین او امریکا او انګلستان دوی خکیل دي دا اوس چې امریکا ته لا بای کوی مساله حل دلته هر سر مهارکی ول د دل لپاره چې پاکستان هم چین نه نند دغه سي افغانستان په تړاوم د هوا دونو د غټو همغه هیڅ ستنه لري هر هوا کوشش کوي چې په افغانستان کې یو بیا پسېما کې ډېر غټي را الله سره وډی انداسي چن چنا ننم دي ولی یو شید چې زه فکر کوم دغه کوم غونډه چې وسول د دې چنا نو لږيري او په امنیت شورا کې اتپه غي په بل غونډه په مرکزی آسیا آسی کې تر سره شو هم هالتو غډون بل نه ورکه شو او دروسی او د چینل خونه دا د ولی یو جوړ تغییر چې هغه په افغانستان کې راسي منندلې درم سپای صاحب همیشه نړيوال د افغانستان څخه غوختنی لري دې د افغانان د پاره تر اوسه پوری دغه سوتل لري چې باید موږ څوارکو بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه نه کې هیلی الیزی صاحب تاسو ته از محترم سمکنی صاحب ته مومن صاحب ته او ټول مجاهد او قهرمان افغان ولسته الیزی مخکې دغه سوال ته زرايش موافقت په عموم کې یو دقه او تبصره غواړم وکړم او وخت چې زمونږ یو وزیر دا غوازی او خاريجۍ سټیج ته زی زمونږ او استاذ او ونانو مې ده انده دا چې باید موږ ته دی ملاتار او خېږدي پره چې دغه وزیران زموږ نمائندگان دي او شکر فازل د خدای دی هغه شل کاله مخ کې هغه شرمېدلي خلک چې تل زمونږ نمائندګي کاولا وس موږ سم که څنګه لرې سم واقعي وارثین د ویلستی چې دی په منځ دږي زی برخوسن چې هغه افغانانو ترخه بین المللي ا تلویزیونو سره خبري کوي خدای دې تلږ زره انصاف ورکي او دې وجدان به تلږ زره وښي چې سم خبري وکي دا نه دی چې د کوم دښمنی اسلامي امارات سره یا طالبان سره لري اعلی په دغه بین المللي لیست جوګه دغه خبري وکي دغه خلک چې تاسو اغه باندې نیوکه کوي دی څوک غواړي چې بی‌عزته کې دی حاصل کوي چې بازي دی دا دغه داله تطلي دی چې دی په اصلا افغانستان کې په اس وخت دی ثبات نه غواړي د افغانستان د نوم ترددي مشکل دی د افغان وللس سره دی مشکل دی افغانستان په جان کې دی همشغ خپل گاټې لټولې دي نو آ آ آ آ آ آ دي ته یا اينه شاید ده چې طالبان ته هغه بد خبري وکي یا سټول قومو کې افغانستان ته بد خبري وکي دی همشغ وړي افغانستان په یو بننلی سټیج کې تیتر او دي دی وګوري چې طالب کې ایرازی چې وګوري دی چه وړي دی فقاط ورډ شپ په افغانستان باندې فشارونه راشي یعنی چې تحریمونه راشي بانکی سیستم هم دا رقم باید فلجوسي تور لست پای همیشا هم دا سيوسي ګره یو خونه دی وای همیشا چې افغانستان باید د تور لست پای دې ستنشي بیا بل خونه چې کینی بیا وای چې هو هنهار رابانی اجازه اخست او خدای دې خاورم نکستاس بدبختان او ول دغه موقره اخلي دا چې هنهار رابانی باید اجازه واخلي ملاله متایت نه زموږ د وزیر لپاره د لپاره چا موږ تاسو لا بې کاوي کیني تمام راز ورچ په افغانستان باندې تعلیمونه وسيغه وسي مګم بیا په خصوصي ارسون خرابي یا پروپاګانډي کیږي بیا هم دغه دغه سفر دغه ګډون یو لوی لاس تر اورنه وا لکه چې د سمرقند ګډون هم نړيوال باید افغانانو ته سوار کی دی خو نړيوال خو د سو مملکن د سو زبرځوا کنه تشکیل شې وې دی اوار یا ودل تخپل ملي گاټه لاټي مونږ ولې دله چې په دوا کې چې ګډون وښو Uh, دېواله د uh, uh, ترډلو دروازو شاته د میټینګ ورته چې ډیر یو شرمانه یو ګډونو هغه چې mm. چنده لپاره دی یو غاک نلري یو غاست نلري اما لپاره باید ده, uh, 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 د دروازو شاته د پټو دروازو شاته د خبرې کړي وي ام, ام, ام امریکا او انګلیسي او فرانسوي مغناتو چې تیاري یو خاص لري او روسیا او چین بلته خاص لري او د منطقي وادونه جديده ایران او پاکستان د خپل کمشنر کارم مملکه دي دي ياو خواتبازي و هي ام بلک خواتبازي و هي <applause> افغانستان څغوالي له وادونو څخه افغانستان خو واقعیا افغانستان دا غوړی چې د تاریخونه بایتلری شي د تور لیست پېتی لری شي زموږ تجارت باید لار ورکاو شي د بانکي سیستم استفاداو کی زمونږه ایا تیم کوندو به چاره سره باید کومکونه وشي د افغانستان سفارتونه باید ټول ځای وکي فلني نظام ته ور کول شي پاسپورتونه زمون غرزي کې کاروشي ويزه کاروشي د راشدهر کې ټول دنیا سره وشي چې افغاناني نورماله حالت در شي او دغه یو سياسي بوران چيده دغه نووسي داغه افغانانو خواسته دا پیسې د پیسې په چین چین غختنه کې اسلامی امارات څخه چې تاسو باید منځلارې سیاست ولري هغه خو د څه یو خبره ده چې په سټیج شاته غړي دا سټیج په سر د خبره کوي د ټلویزیون په سر باندې د خبره کوي او چین خپيږي چې امریکای او غربي خواستون په دغه کې څه شي و نو ا باز خواسته نه دی چې مثلا د پاره چې دغه رسميات پیجندل موضوع چې جوړ شي رسميات پیجندل په سوچ د مکتب دروازه تړل یوسې د انجن په مخ باندې اسم کانات نل لري زمو مملکت د تازيري ګینان نه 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 لکي سوچ دا هغه وشي د دې اشاره غواتم دا چې دغه بعض شیانه کې به تغیرات راشي چې حکومت یو یو نورماله د دولت پای څونه کارو کی ټول خلکو ته مرہ سروسونه خپل مخ کی نو پاخ شیا نو کی به یاد د سه هغه وشی و سنای خارجي سیاست د افغانستان څنګه ده اوس غږوري د افغانستان د سکام دوا کلو کی سیاستدار چې مونږه د دې چاپ داخلي موضوعګانو کې مونږه لاس نه ووهو نه کوم خبره کاو او دا ډېر پایمه نیولای دی تر اوسه وګوري ایسم مملکت پاکستان نکمه د خبره کړې ده سونه د نړۍ په دنیا کې وشول زمونږ شمالي وادو کې سونه جنجالونه وشول او وګوري د پاکستان کې څومره جنجال روان دی ایران کې دا یو کال عم دهغه د خو موضوع باندې سونه جنجال روان دی هغه ایرانیان راضي به حیایي باندې د خبره کوي د افغانانو په مقابل کې چې موږ ال تفراګير حکومت وړو او حالت هغه کثيفه خوندې حکومت شالت دی او دا هرڅو په مقابل کې ا کورونه چاغي وکړله ایس وخت ګوري دغه یو دیسپلین دی مونږه کولای شو په تلویزیونو کې د خبري ورته وکم ما ګم د اماراته اسلاميه را لور پوری چارواکي چې دی ګوري سونه د ځان دیسپلین باندې نیولای دی چې نکي دا, دا, دا. دا خبره نغوري چې دسیو خبره وکي چې فعلی هغه کې د یو بل مملکاتو کې یو بی‌طرفانه لاره نیولای دی او ام دغه باید وکي او دغه مخکي بل سوال تاسو رازمه چ ندي وال موږ چې غواړي نو دغه رقم يا ترازو باید د نړیوالي سیاست کې هم باید کوشش وکړي چې افغانستان مخکي وېسي چې امریکا ته هم وي چې موږ چین او روسي ته د دې نه کېږي او چین او روسي ته هم د څه او هیڅ موږ امریکا کان تا. واخه د زموږه کامیابی ام دغه وا چې دا غا بالانس ده بین مللی مونږه ساتلایو او دا پنسال ویسکالو کې ویجید بینه تلایو او هغه ته بالانس ته باندې مونږه برته رايش درنو دلونکو دا مالر بیا هم بخير خلاص فهم کنه چې دې موجوده واکمنی په خارجي سیاست کې سمې اقتمد چشې دي چې هغه باید تایید وړوي مننه دې لوی بګوونکو مهربان الله په نامه تاسو ته مونږ نه سپتو سفیسپتو قدرمنو لیدونکو وريدونکو تخنیکی او کرنت سلمونه وړاندې کو نو د نه لې کوم څه چی مونږ نه غواړي اغه ډیر وځيدي اغه پرمخ زوراورم دي او خبرېم قویده زوراوره دا داس خبره ده چې اغه څوک ردوولې نشي یعنی دا س یو څور تلرینه که په قانون برابرۍ که اړ یباید و مونلسی نه مل دي ملګرو ملت مو س د حق نه لري چې دي خپل دي یغ منشور نه چې دوی د ټولو یغه هیوادونه د پاره چې دي امنيت شو دي ملګرو ملت تو دي مسي غړي توپ لري ایضافه د نه څو وی امه دیغه په چاو کاټ کې خپل غختنه له هر هوا د سره مطرح کوي و اسنو کچری موږ دغه ونده چې امیرخان متکیز موږ د بهرنی چارو سرپرست وزیر پکې ګډون کړي وو دغه مخارج بکو ځکه چې هدا عقل دی بندیزونو نو ورسته یو ځل دا موقع پیدا شوه چې د دې ملک نه لاړ شي باندې نو هم دا غلطه د چین په دریزو او د پاکستان په دریز باندې بیت موږ ځن نو پیو له قدرتونه غوختنی لري خو دی بل شان نه اوري او یا عمدا سیده زکه دوی دیم دا کړی دی اته دوی دی وته حق لري د نړي په سر باندې دی پرې کول <سؤال> حق لري نو که د څه سړی فکر وکي نو چې ته څنګه ته ما فیصله تکې ز زیم او ما فیصله تکې خودا صلاحیت هغه زبر زو کوونو د ځان د پاره نیولای دی چې پرمټي دوی غواړي چې نړي کنټرول نن چې چین وای تا صبایت خپل سیاست میانه را یا منزل لري کوي د افغانستان سیاست څنګه ده کوم مسائل تهید وړ دي خپ دي تهید وړ خو دا دي چې اول خوزمو حکومت کامل شو مثلا ارزبان دي چې حکومیت منځ ترغهلې امنیت منځ ترغهلې د جوړون کورونه پهلشي وی دي ان د بیا راغښت لپاره اقدام خارجي سیاست زما ده په نو په خارجي سیاست کې خو مونږ کوراني پالیسی نه لرو چې بیا دغه پرمټ باندې مونږ یو بهرنۍ پالیسی جوړو نه لري ته په اتفاقته خمنګه وګڼان به اتفاقی دی ملک په چارو کې نو زمونږ دائمو وخت سره اسلامی امارت د وای چی مونږ اقتصادي محور او متوازن سیاست لرومږ د چاپ کورانیو چارو کې غراض نه لرو او نو... او کولای نشو چې په چی, چی کولای شو موږ نه لرومره صلاحیت نو او اوس خبره ده چې قصده یو اړه ده ته چې زه ما بندایې دی نور هیوادونه نور هیوادونه ولي د اجرات نشکوالې چې زونه په خپل وټړي یا په داسې وسانات کې راولي چې دی بزمک په کورانه او چارو کې لاس واهنه کوي ووسنو د دې وروختنی ډېرې وازې دي او واړې کنه واړې دوی اف سیلالري صرف دغه وازیت چې نه افغانستان لري دوه کال کې وی وادم پر رسمیت نه د پېژندلای د نړي نورې وادونو دغه سيوازيت د لود نړي به دغه په مقابل کې دغه سي بارخورت کاو نو فکر د هر هیواد د ځان سره خپل ځانګړن دي لري مکه سیاسي ديکه جغرافيي دي او كه اقتصادي و غيره اجتماعي دي نو افغانستان مثلا لترو تروسه پره له بعده مرغه دي موږ تاسې د خپل غلطو پاليسي او چپغه پا وخت کومو سياسي نو کلی دي د يغه وخت نه چې کله 15 سال وي ښکاله زموږ په هيواد کې يا ديغه نور اخوه دي سردار محمد داوود خان د کډاتانه ورورسته چې په افغانستان کې وضعیت تشانوچ ترپتلړو افغانستان کې د منختي پالیسی نه وایي زور د تحمل یو پالیسی و نو په دغه وخت کې افغانستان نه وایي سیاسي پیاچا خبره سفیرته ور داخلي چې د ځکه هغه وخت چالو غوندونه راماس شي عملا خل دیموکراټیک غوند بو اخوان المسلمینو او شغلای جاوید وب افغان ملت بو دا غ غصوب چې دوی ارزو انده هم کول دي افغانستان په سیاست کې په هغه وخت کې زموږ نه دا غلطی وشو چې دی زهیرشاد حکومت داسي وا پالیسی نه لرله چې دی هغه پرمټ هرڅوک کولای شي چې دی هواد ګټو ته پکاتو سره لوبوه کوي سياسي لوبا مون عاملا د جنگ خواته لاړو مون عاملا د تکفیکری طرف ته لاړو دا په خپل د دې بعيشو چې اوس وص مونږ یې وسم نتا یې جوړو امریکا او چین په افغانستان کې څه ستونزې لري اوس ستونزې خو ډېرې دي په ځکه چې د نړۍ د کنټرول پر سر موضوع ده د دې لپاره په لومړی ټوب کې نه چین هیواد وغوړي چې په اسیا کې د bait شاهي فکر ولري اني قوت ولري بعد له غینه بیا د ایورو ایشیا په طرف قدم واخلي او په ځمن کې د دغبل لویوچې د افریقا لویوچې د غای هم رگیرکړي د اوس په خپل جال کې یعنی د ایولار یو کمر بند په پالیسۍ کې نو واړي چې دلته کنټرول ولري د افغانستان او د سیمې په ټولو باندې او که اقتصادي د سی اس دي اجتماعي د په ټولو باندې بیت چین کنټرول ولري لکه امریکا چې دی غو متحدینو سره یو ځای په د پندز سل وخته کالونو کې چې دوی په ډیرو مناتیکونو کې کنټرول درلودو اوس نو نوي فکرونه د نوي امکاناتو سره منستشي وي دی امریکا نه غواړي چې دا افغانستان دي چین په لمن کې ولوي ګي ام چین هم نه غواړي د چین او امریکا تقابل افغانستان ته ګټه او کزيان رسي ارواخ چې کله تقابل منستراولو هغه وخت کې د چاپ سر چرالو هغه کولای شي چې یو غو ضعیفي نقطه پیدا ک او دی غونه ګټه وخت دی ځان په نفع او کوم دی زورورو نقطه نه ځان وساتي اوس په دآيني وخت کې چې کله دلته جګړه روانه ده ګور دلته د اسلامي امارت تړوندري د طالبانو سره ایوه برخلاته سر پورې لا تکمیل نه ده ټول نړۍ مغه ته رجوکي چاغه به تکمیل شي چاغه د غنانو بین الافغانی ډیالوګ دی د بلې خوانه د سیمه هی ودونه د وراځي نورځي ته غختلیکيږي د غرب په مقابل کې نو په دا غاسي وخت کې مونته په کار دی چې د ډیر وخیرې نه کار وخرو د کور دینن سم سم کیراولو 400 اغه چارج او کار چې مونږ ورته اړتیا لرو ځان پکې ځای مننه کوم ترنو دل کو داملرو یا هم بخیر لاس مو من صاحب د چین او امریکا ترمن ز افغانستان ته څه کول فکر دی؟ الیزا صاحب من کو غړ کو نه غړو نړی وسو ګره اوس وخت کې چین امریکا روسیا جمهور اروپאי هیوادونه حتی په قطر کې هر ځای کې چغوندی په امنیت شورا کې نیول کیږي د دوی مشکل د سیمو پاکل ده سیمې وشل سوي د دوی پاکل غواړي هر یو هیواد paragraph mban bar lasi wusi po us waqt ke ta sigori chinan tar dir brida de iqtisadi aina ke na dir gori afghanistan ta na siyasi arkhna zmal nazar azaka ta de janubi asia ke us tarasima da che paqa ke pakistan o hindam da aw hind sara chinan barqabat kiti iqtisadi arkhna امریکه تکرازو امریکا د سیاسي ارخنه تر ډیر بریده د افغانستان ته ګوري ځکه افغانستان یو جيو استراتیژیک موقعیت ته په کتو سره امریکا له تاس کله وخت نه غوړي چې افغانستان هم داس پرېګ دی او بل اخر د افغانستان په تړهو بي تفاوته اوسي اوس چې مون ګورو امداس روسيا او نور هیوادونه اوس کله چې ګورو د چین او د روسي رقابتونه بیا د د امریکای رقابتونو ته تکرازو د سیمه کې نور هیوادونه ګونډي رقابتون ته چرازو بدون لشک چې افغانستان هم په دغه څلوي 15 سالو کې یاو برخه چې د افغانستان ناورینو جګړه او بدبختي رامنځته کړي د هوادونو رقابتونه او نیابتي جګړې وي دغه رقابتون له پا را اوس متفقار ده چې مونږ څنګه کولای شو مدریات کول د ښه غټه پورته کړو اوس وخت کې افغانستان ته اسلامي امارات ته فرصت پلاس ورغلی مثلا په جنوبي اسیا کې اوس پاکستان تر ډیر به د پوري اقتصادي اړخموګوري سیاسي اړخموګوري وضعیت تر ډیر به خراب دی اخو مثلا ایران کو ګوري نور مسایل د خپل د نظام پاک لای خلک راپورته شوې دي همداسې د چین او د امریکا او د روسي رقابتونه ګوري دغه رقابتونه اوس په سیمه کې افغانستان ته یو خفرسات لاس ورغلی چدغه مديريت کړي افغانستان په یو داسېو شهرابه بدل کې چې اقتصادي ډټا چا مونټر سوالي امریکا کا چین یو یو هوادم مونټګټا نسې رسولای کمنغه خپلونه غواړو چې دغه غټه را جلب کړو ځکه چې مو مهمه کی داونه وکړه د غریالستان وایو دا نظام نشک نظام د دولتونه دي چې لوبغاړي دي هر یو ځان ته کوشش کوي په دغه نظام کې غټی تر لاسکړي اوس داس داس نه چې اوس موږ په کور کې نو موږ تاسو غټه راکې مثلا که اوس کارونه کوم وظیفې ته لا نه سمدان دا ون کړم خو یې سوګ مات نه یو مړی ډوډېم نه راکې اولې هوادونه مامداسي دي هوادونه ک خپل لاس پکاره نشي خپل سیاسي نه طرحنې کې اقتصادي سیاست ونه لري نه چین موږ غټه را رسولې سي امریکا ایس بل یو هواد په داسې حال د ټاپکو تاسو سره باور په چا کې ولې سو په امریکا کې پچینې امریکایان افغانستان امداسه نپریګدی دلته د امریکا ګټ دی علي زاي صاحب کوم غوړو کونه غړو په دې باندې ټول پیږي چې امریکا اوس حضور نه لري fiziki حضور نه لري ول دوی سخباراتي حضور موږ نه سورا ډول دوی بي پلوټه تیاری چې زيني وخت ګرځي دا نه سورا ډول دوی هغه تبلیغاتي جګړه موږ نه هیره ولي دا هر څو اوسم په افغانستان کې دوی تر نظارت لاندې لري کوم غوړو کونه غړو دلته ګټ دي حتی د چینانو ګټ دوی په تر نظارت لاندې نيسي د روسانو ګټ دلته کګوري او به تاریکی د هر څه د غوټر نظارت لاندې دي حتی ما مخکې داونه کړی سعید چوس نظام زین نظریات د څو قطبي خورونده ولې اقتصاد یو ګوري امریکان چې افغانستان نوټیم دي تر دا وسه پوري ډیر ځان ساتل دي او کران په جګړه کې تر ډیر به د پوري وسو کرای امریکا غټون کده حتی د چین په وساتات غوړي روسیا او اوکران سره سولې وکړي نو زه وایم چې د افغانستان پاکلم کمون چېرته او غوړو چینایانو ته سعید د چا موقې ورکو چې اقتصادي برخه کې پنګونه وکړي ولې دا چې مونږ امریکا ته څنګه به قانع وره چې دوی هم په دې وهاسو یاد دوی سیاسي تونه موږ کوم تاوان ورسو ځکه موږ لځه سب داس یو هواط نه یا سچ ووس موږ نظامی قدرت او لرو سياسي قدرت او لرو اقتصادي قدرت او لرو چبيه موږ هر څه چوک کولای شو موږ ته ووس لازم او ضرور دا د لټول نه دا چې موږ هوادون ته قانع د دې ورکو چې موږ پر رسمیت له ملای او پیژندل شو تر هغه پور چې موږ پر رسمیت ونه پیژندل شو موږ هیڅ یو کار هم نشو کولای حتی غوند ته موږ ته بلنه نشي نه راکی په ملګرو ملاتو سازمان کې اساسا نه لرو دا هټه ستونزه ده د امارات وای چې موږ پر رسمیت و پیژنه دغه مشکلات په ټوله سیمه په مخامخ درځي ګوري ز ز دوایمه چې پدې کې خو هیڅ شک نشته چې نړی یا البوم دوه هوا چورته وای د سیاسات لوبکی هغه کو غړی کو نه غړی اندغه فشار راولي دغه حالت د امریکا په ګټه د اوس وخت کې پنتون د باند کتاب د باند خزه مثلا حقوق چورکل گی اغانه اقتصادي انزوها هر د امریکا د لوی دیس په ګټه نسبتا لمن نزدک مونږ په ضرر کی روان یستو هغه نړی تخې چې دغه ستونزې په افغانستان کې رامنسوي مونږ چول دغه ستونزې خنوي خو مونږ چې امریکا نه او افغانستان او دغه ستونزې ټول رامنسشه امریکا نه بلل کی بالکل دا, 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 دا بېلکو امریکا خورا غسه سوالات را منسکی نړی تخې وزه سلوي 15 سلوي ودو نه چدل تر اوسه 22 ځواب مرکی دوی تمخې نور تمخې د خپل رقيبان تمخې چې مونږ دغه یو هواد لو دغه چې مونږ ووته داستان زره منسسوي اوس وخت کې اوس مونږ ته ضروري ده لازم ده او مونږ په دې خپوي ګوچې د امریکا دولتی سکومې ګټې دي او دوی مونږ ته نيات سلري خوراځې دغه کومې د دو دوی چې مونږ به هانی په لاس ورکړې دي د بهاني دوی سره دی او دغه نه د ابزار په توګه کار اخلي نړي تم ځان برات ورکې دغه بهاني مونږ به تري واخلو مونږ به خپل ستونزې حل کړو مونږ پری نګدو په لاس باید... ورکړې بهاني بالکل مونږ ورکړې اوس د بارني چاروازی د امریکا د بارني چاروازی چار راپورتا کیږي غوای چې اسلامي نړي او علماء څول په دې باندې اجمال لري چې مکتبونه او خوانځي او پانتونه د اخلاص شي خدای ښه پیغور د مونږ ته ز په خپل ذاتو انسان په صفه بیا د مسلمان په صفه ز دایس لا زمونه ګړمه چې بلنکين دی راپورته شي د اسلام پاکل پا دی ورګيږي درال کې چې مونږ علماء لرو شي یو خلرو ماشالله الحمدلله هر سله نوولي غاده راسي د مونږ د اسلام په برخلیک دی ورګيږي حتی دغه دغه مسلې زین ستونزې په بهر کې رامن سکرې علي زای صاحب څوک چې دعوتګران دي زین د پیغور په شکل ورته وي مونږ ته دعوت مړه کوي تاسو فلرسې اسلام خوا اسلام د چ مکتبونه تړي ستا اسلام خوا اسلام د چ پانتونو نه تر اوسه زندولې دي اوس خدو په دین نه پيږي چې دا مکتبونه پانتونه زندول شي بند شي خو نه دي خدو ورته چا پیریال جوړوي ولې هغه ته دا زهنيټرک شوې 43 بنکړي دي نو چې دغه اسلام د نومونته ولې دعوه راکړي نو دغه ستونزې په بهر کې ډېره زیات شيوي دي زیات کړي دي مونږ وای چې هیڅ چاته دا وخت مورک ولې ورکو دا وای چې امیر خان متقی وای چې نړیوال دي راسمیت پر اسمیت و پیژنې پدې باندې څوک په سیاسات کې د ساده چې لیزا صاحب د څه نه د چې زه اوس همکني صاحب ته دغه و ورکوم ام دا سوبو مې د الله درزال لپاره ورکړې بس زه به تري چې نه غوړم اوس نړیوال چې دی دغه یوګلاس وب چې زه دته ورکوم ذات منې وه د اف لرمه سمکني صاحب نو په سیاست کې راکړه ورکړه اوس مونږ به یو څو ورکړو چې هغه مونږ به د رسمیت پیژندنه غوړ هغه وایي چې زه رسمیت پیژندنه دغه د اصول لرمه تاسه کلیک نه من غرتوي چې خموږ خار سره کړيدي دغه دغه شائم کړی ولې دلته وسکراسو چې په اړتیا سره من دغه دوا کال د خپل سیړنه وکوه د افغانانو غښتنه چې په دوا کال کې ولدي افغانانو کوم وړاندیزونه چول هي هغه من کورونای سیاست یا کورونای دندم کړی تر سره کړی کنه نه نه تر سره کړی وسکه ته تاسو وګورئ پراسانه یو ته تاسو یې مثلا خبريالان سپدي خپېږي ژورنالیس ته موند په دوا کالو کې ترجیح بي دا هر کانفرنس سره غونډه چنيول کې د خزمه مساله راپورته کیږي یا د ټول شموله حکومت بیا تر ډیر بریده د ټوت شموله حکومت هم د خزمه مساله وای خوندزی د خلاصې کا پنتونونه د خلاصې مساله خزو ته د کار زمينه برابر ک اوس خدای موږ د کورنی دند وسو موږ ته مثلا, مثلا علماء شته دي اته فکر کوم چې د طالب چارواکي وای چې دا مثلا موږ علماء او تپریخي موږ د علماء نمګلی لرو چې تاسو علماء یې مون خو تاسو د رسول الله صلی الله علیه وسلم کېدو تاسو دغه په ځای نواسي تبلیغ کوي دعوت کوي خلکو ته نو ولې دغه یو مساله وړو کې مساله تاسو نه حلوي اسلام سلام قران سنت اجماع قیاس هر څلو مونږ سره ست نور مونږ ته پیغور مپرېدای چې بیا بلین کندراسي یاد چیلای دي چی نو ځکه بارنه چار وزیر دراسي مونږ راضی چې دغه حل کړو وسلیزای سبکه دغه ستونزه حل کړي دا ستونزه بیاغه وخت چې امریکا راسي ز د پرسمیتن پېژنه بلې واده بیا زمر سره پورته کیږه ولې سم سره راپورته کیږي ټول راپورته کیږي تر چوارو مون خو د ستونزه حل کړي دغه نظام خو مونته دغه ستونزه ټول مونته حل کړل ولي تاسو پرسمیتنه پېژنه خو متاسفه نن مونږ 2 لاره کې بند یی درنول قدماله ورو بیا هم بخير خلاص سافه دې امریکای د بهرنیو چارو وزارت و وزیر وای چی د اسلامي امارات د ورستی او خدماتو پر وړاندې د اسلامي نړۍ ټول واحد نظر لري بالا او د خبرې ما واورې دلې او سچې محترم مومن صاحب او ویل زوسر ابيخي هم نظر ما عم ا دغه امهغه خبري چې دی په ټلویزیونی په هغه باندې امهغه خبرې خپل کی اصل مقاصد د نور شایدي کار هغه صبا ورځ د انجونو مكتب موضوع حل شي لاس نور باندې دی مخکې کی سوچ خپل مقاصد ته ورسيږي مګم زه بیا هم غواړم دغه هم د نن بیا هم د ټلویزیون استاسو د پروګرام د لار نه بیا غو کومه چ داز زمونګا اسلامي او افغاني خواسته دغه دا یو د یو ټول لاکاده د یو شر موجوده چې ول افغان هغه مجاهد هغه قهرمان ملت چې ټول دنیا د دي قهرمانی ته سري خیدايه ول باید زموري جنو کومکونه مکتب در له وسی لطفا به دا موضوع حل شي دا داسې معنا لري چې دا نه خواسته زمام سایه او بل څو پر دای ریشي ما سره زماد نونو په بارکه او حقیقي دا دغه سیاو ماوزو دا او داغه دا ماوزو باید حل شي نو ا, آ بلنک چې دا خبره کوي د دې ته باید په جواب کې دا وایي شي دا ظلم چې ته دغه مسلمان بېچارا ولس باندې چې تا دا شل کالو کوکه سره کم به مون نه آ آ آ آ و چې په دیبانه د استعمال نه کړل سره کم د دې عتب مړو تایتل را مون نه ک په هغه باندې عتب دي اسکرو ادار کاوه د ان مړو باندې نو دې څه مخ نلري نور نامه غا تلویزیونی خبرې خپلې کوي مګم اصل مقصد بلته <a> هم <Anybody>. دغه شاهده <büyük> چې امریکا روس هغه اقتصادي نزورې ورتلري او, نزور او ناغه نظامی قدرت لري چې دا منطقه کې نور حضور ولري او خسی ګوري چې د چین مخه رازي وګورې زموږ څنګه کې وه پاکستان دا شل کال اوس کیږي چې همداغه دوه مخه سیاست مخه وړي ترکیا هم هغه اوردوغان هم, هم, هم د یو شخص دی داینه پاکستان په دوا مخه سیاست مخکې وري آ, ا پاکستان ا, آ پاکستان خپېږي چې امریکا ورته پیسې چ په خور کاولې شويه هغه پیسې ورته ورکولې اږي سره د دې گزارا کې د لاغه 3000 راپلری د 3000 سرمایہ گزاریتو ضرورت لري مګم دلته امریکا بیا چې غواړي امریکا غواړي چې دغه د سرمایې گزاري مخه baitونی ولشي د تبات یا جنجالوسی د تبدس ګروپونهوسی چې د چین په مقابل کې هغه نه استفاده وشي دی مینه آسیای مینه په مقابل کې دغه نه استفاده وشي یعنی روس د نړی اسلامي وادونو ته تاسو څخه نظر لري چې د څومره د افغانستان په مقابل کې واقعا دوستان ثابت شوی دی او اسلامي وه وو دنه خو بهچاره ټول غلام دي یغینه خو نه صورت تقوا توقوم باید ونیشی کاولای امر دوه لوې مملکې چمنو واسطه چا وهه اته مي قدرت دی پاکستان دغه تا وګړي بهچاره سرهقم په باد حال دی یو غلام بادت مملکاته چا امداره د شيطانی او جاسوسي او د جنگ ا ولامي پالیسیګانې د غرب مخ کې وړلې هغه حالات ورته مونږ نن ګورې چې بدنامترینه مملکت په دنیا کې او بلې غارچزانټر ناتورای موایي چې هڅه وکړي چې اروپا کې ځانت هغه کې اغازي ورته سوقنومنې چې تورکیا وایي حتی د دې غارزانمای چې په اروپا ار کې یوروپین یونین کې د داخله کی بخښهالام دی وای چې د ناتو هغه مردار ترین کارونه په دی باندې چې مخ کی وړي هغه کوي نو اسلامي نړۍ هټول هلام د ناکو نو کارا د هغه بیچاره کار باراکن دی مګا ممرم سره باز وخت غیر مستقیم ا ما یو ا دات شری کی کی ا ما ر ان ر انیماتا مګمونګا باید اسلامي نړۍ هم دغه د ان جون د مکتب پالیسی چې دا اسلامي نړۍ ته هم ډېر نغصره یو سو ګوري هند ک زی په کشمیر کې په مسلمانانو باندې ظلم کوي دغه آ, ا ا مسلمان دغه رقم تعریفي چې هغه د ورته وګوري وای دی که په قدرت کې اوسي خدای غره ما انجینر مکتب ته نپېدی زکه د ورزلبم دربانې کاوه ما انجینر دغه مکتب ته پرېدمه یا چين چېزي د ا مسلمانانو باندې ظلم کوي او عقيقي او رقم بنډي خانه او غنده مکتبو کې اريا چی وایه کور داخذماس پالیسی خو بیا هم ساده نسبته د اسلامي دنیا کې اسلامي حکومت کوي چې تاسو باندې دا رقم کار کوي په انجینر ماکتاب تړي استادې نو دا دا یو هغه دی دا یو شر موضوع ده دا, دا د تبعیت حالت پیدا شي اسلامي امارات مونږ په باره دوستانه غو چې مونږ هغه باینې ملي استېجو ته مونږ نزو چې دا رقم خبري او دا زموږ کور موضوع ده دي چېن انتقاد یا غوختنه د دې منځلار سياسات به دونی سي امریکا وای چې د نړی ټول اسلامي وادونه د اسلامي امارات په مقابل کې واحد دریز لري داری. اسلامي امارات بیرته وای چې زما سیاست خو سیاست د نړی په مقابل کې خو نړیوال سم چلن نکړي کوم یو درست وای چين اسلاني صرف ياو خاص لري دا خبري صرف تلفزيوني خبريدي او چين آمريکي غنده بين المللي كامرا او ميكروفون نه لري نه نوي فصره پردي تلفزيون او كامره او ټول شيان د اميکېو د رار په لاس کې چين فقټ ياو شي غوړي چې د دې اقتصادي مخک تاکو تر روان دي او دې افغانستان کې دسي او نارامي نه غوړي د تا چ دغه ا ځانګي ا دغه جنجال لمنه د تورسیګي او دای کسبه ور زيران سره په لارې جوړي یا نورو مناطق سره په دغه لارې آماده وسی او دلته په افغانستان کې د څو گروپونه نووسی چاغي د چین په خلاف باندې کار کوي چې د دا, دا, دا یاګنالاره د پاکستان د لارې د چويشي د گروپونه آ افغانستان نه نوزیو اتاوکی او بلخونه چې ترکیه په لاس وهی چې منځنی آسیاد خونه دغه تر ټولو بار خلک شوی ورته د ور دا دا غید خونه مخکی وری نو چې صرف یوه قلری ګوري لوټرین مثالو ګوري د چین چې زایکه کم زایکه چې اولين دفعه په افریقا کې دی پنګاونا وکړله دغه سودان دی لاس کلا مرکی پینزلا کلا مخک به وایلی کیده در په سودان کار خرطوم چدی دا وای آینده دوبای دی چې د دمرا دی پرمختګ روان او ماګمګوري سودان کې ورته سره مشکلات جو سودان تقسیم ک جنوبی ابی پر دارفور کې ورته جنجالونه کې هول نندغه دوه جنرال چې ګورو چې د پاکستان ممدا خواته روان دی دغه چا نیوالات ورته جوړ په نو باخنا غورمه چې نه فقټ اندغه یو خاص لري چې دلته باید جنجال نووسی او دلته د امریکا په او لاست څم کنه یې سبنن مسولیت د اسلامي ودو نو چی شید د افغانستان په مقابل کې نو د اسلامي هیودونو چې د دو دې دواړه کمه تشکيلات لري یو په اې سي کې دي او بل په عرب لیک کې دي لکه مرغ دا مرغه د دواړه هغه سی سازمانونه دي چې هغه ای سي جري یو صلاحيت نه لري یوازې چې خبره چې مونږ په دواړه تکو دي دوا او صلاحيت لري نو دوی په دې وخت کې تر سو امریکا ورته ونه وی یاد نه لې نور کوډراتونه لوی لوی هیوادونه چې د دوی سره هر ډول اړیکل لري هغه 99 تاسې افغانستان په موارد دکړن یو کې دوی هیڅ نشکوله هغه دمرستو صندوق څو اجممنچ په تیر دوه کلو کې اوس وی څمره تر سره وس نو مونخه پیسې ونلید مونخه صندوق مونلید دوی هده کار کوي د خپل خاطر چې ار نو لوی هیوادونه چې ورته تاسې په دغه منول باندې مخه تا لار شي او د خپلې د ځان بندي په گی او کني په حقیقت کې لوې قدرتونه بیا دغه س سازمانونه بدناموي زکه د خلکو باور په و بندي کموي چې لکه د اوسې زوایم چې دوی اس نه جراوي صلاحيت نه لري یا وازه دوی تبلیغتي او د بلدي برنامې دی پره امکانات برابر دي هڅه دوه کالو کې اسلامي وادونو څه باید کړی وي په افغانستان کې نو دوی باید رغلي وي افغانستان کې دوی د حکومت سره یې هغه څه چې د حکومت پټ دی هغه په مطبوعات نروزي دی وکړنلار په شکل د ځن سره لري هغه ځن سره خستي وي او د افغانستان د خلکو هغه ضرورتونه چې کوم دی هغه هم ځن سره نوټ خستي وي بلخره د غېدی پري ولار برابر کړی وي خاخه بداو چې دوی د افغانستان حکومت کسل په سلو کې نووي په سلو کې 15 د دوی افغانستان سره ډیپلوماټیک روابط جوړکړی وای کا په نورو ارسو کې نه وای په تجارت او په فرهنګي چارو کې خوبید دی اړی کېラル وای وضعیت بیت څډه ول مديريت سيام دي اسلامي امارات لخم دي چین امریکا او دغه یو ودون چوزان داخل بولی دا کې وست په هل د پاره اڅوک چني شي کولای زکه چې څوک د دغه وړتیا نه لري څوک دغه ته څوک اجازه نه ورکي اوس عاملن اسی حالت روان دی چې دلته مقابله ده تر کله به دا مقابله ده په تر هغه و چې کله دی اوکرين مساله تک یو تر افاشي تقریبا او د چین سره مساله یو تر افاشي دی تایوان او د ایران او د اسرایلو مساله یو تر افاشي نو په دغه منځ کې کېدای شي چې د افغانستان مساله امریکا او د غو متحدین راوخلې زکه پرېګدی نه چې نه پرېګدی زکه وسم د دیمو مدیریت کوي اوس دیمو کرنسي څوک مدیریت کوي مومن صاحب اسلامي وادونو په تیر دو کلو کې ډیر امراستي کړی کغیر اسلامي ګوري علي صاحب یا شایب یا شایبه ټوم چې اوس وخت کې دغه د درېمنۍ هیوادونو سیاستونو پالیسيانو د لومړۍ درجه هیوادونو تر لريار غلون دي دي او د اسلامي هيوادونو کراسو ورته وګورو اسلامي هيوادونو هم تر ډیر بریده پوري د لوديزو هيوادونو تر ولکې لاندې د یاته منځنړی ختیص تاسو وګورئ هم د سیاسي مرکزي اسیا نور هيوادونو وګورئ د اسلامي هيوادونو کې چیرته واحد نظر درلود او اسلامي نړۍ یو واحد نظر یو واحد فکر یو واحد لیدلوري یو واحد سیاست د لودي او افغانستان په دغه سرخلیک سره خته نه وایي وزب افغانستان په هر ځای کې لمرې خبره په افغانستان کوله زکه چې ترشایب او 100 لګي یوروپی ته حاوی چده متاسفانه افغانستان اسلامي نړۍ هغه سچ باید اسلامي مرصره سر افغانستان سره کړی و نه دی کړی تر دې به د تا د حکومت مرستې موږ لري لوی ديو هیوادو ډېرې کړې نسبته اسلامي هیوادونو نو به نه د زه فکر کوم چې د دې غارب تروال کې لاندې د وسم اغوي ته منتظر دي چې غسې کوي او یو شی بل ماي ما په خره کې بخانه غوړم زغوړم ام اسلامي امارات نام نه لري نه کڼړیوال <سؤال> غوړی واقعاً بیا په افغانستان په یو بدبختي او په یو په یو جګړه ځپلې هوا بدل <سؤال> نشي چې بیا هم گاونډي تمسیمه تماغه تا تعامل دی وکي او اسلامي امارات نام غوړی چې بیا د تیر تجربې ته په کټو سره دا سياساتو نه وکي چې بیا موږ تداسی نشي چې به وې دغه د مکتب پنتون دغه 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 مسائل ول د دل پر لاړه نړی په افغانستان بحران ته لاړه نو د دې مهارول مدوریت لپاره بیا یو خزرافت څخه کار وخل چې بیا افغانستان یو بحران اسلامي وادونه باید توقو له رو کلنړيوالو موږ لدوالو <سؤال> نه زکه موږ په داسې حالت کیو چې دواړو تاړتي او لرو زکه چې موږ سره <سؤال> چې څوک خکوي هغه په بشري لحاظ وي او په سياسي لحاظ وي موږ ورته لا بېک بيدوویو نو علاوه دې نه موږ افغانان باید به دائم تاسو ته اسلامي وادونه اختیار نه لری نو بیا توقو له نو کدی نو ري اختیار کو نه لری نو دغه مرستي کولای شي دا خو د دوی دغه چا خبر کړه د زکتونه چی دوی صلاحات يو... لري بیا نو صلاحاتونه دوی سره نشته دوی یو وازي کولای شي چې په تیر کې د کار شوه دی جېب د سعودي عربستانو برنامه د امریکا او پلي پا کوله پاکستان په سیمه کې دا وایي مساله سمکنی صاحب مومن صاحب او صفای صاحب درنودونکو تاو ده با سونه پرمده زې پاي ترسيږي ترتون کې پورې مو په خدای سپارم چې مو اوري د میلمنونو نظر او مشال لا لتلموا مننا